الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن شر حاسد اذا حسد. پر روحانی بیمارو کې یو لویا خطرناک بیماری هغه بغض او بنیتی ساتلی. قرآن مجید کې الله رب العزت آخر کې فرمای چې تاسو لکه څنګه د نور بیمارو نه پناه غواړئ نو داسې هم ډېر وایي چې یا الله پاک منګه د بنیتو نو ساتي. حسد دې ته وي چې پچا باندې الله پاک یو پیرزونه کړي هغې له نعمت ورکړي، مال، صحت، بنگلا، گاډي، ډیګري، او بل یو ملګری وي چې د الله پاک دله ولې ورکړي دي، دا خو د الله رب العزت د دنه واخلي. نو په دې خبرو الله پاک خفه کېږي په دې چې دا خو د الله رب العزت ویشتې، چاله لږه چاله ډیره، په مالدار په مالدارۍ کې امتحاني، په غریب په غریبۍ کې امتحاني. دا حسد او بنیتی دا نیکه داسې سوځي لکه څنګه چې وچه پتره سور انګار سره سوځي. او څوک چې حسد او بنیتی نه کوي نو حدیث شریف کې مونږه تاسو دا مشهور حدیث ته وی دا جنتی دی، په دوی مرده وی دا جنتی دی، په درې مرده فرمایل دا جنتی دی. صحابي هغه سره شپې کوي چې دروازه اعمال خو ستا مونږ ته مخې تر خو چې شپې ته څه اعمال کوي. نو هغه سره چې شپې وکړي ورته ویله که زما څه مقصد نو خو خوږ پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ستاسو باره کې درې پیرو فرمایل چې ته جنتی، چې ته څه عمل کوې؟ نو هغه ورته زما خدا عمل دی چې زما زړه ټولو خلکو ته صفایي، زما په دې زړه کې چا سره بنیتی نه. نو ښه چې څوک بنیتی نه کوي هغه الله پاک جنت ورکوي. موسی علیه السلام الله پاک ته وی یا الله پاکه دا ستا عرش معلی سوري کې چې ناست دا څوک دی؟ الله پاک ورته دا تپوس مه کوه چې دا څوک دی، دا ووایه چې د څه کړي دي، الله پاک د څه عمل کړی دی. الله پاک ورته د کې درې خبرې وي. یو خدای د مور او پلار تابعدارو، نافرمان نو، ولا يمشي بالنميمه، چغلی نه کوله چې د یو خبره بل په دې نیت وړه چې ردي جنگ جوړ شي. او لا يحسد الناس على ما آتاه الله، د چا سره بغض او حسد نه کو. نو چې څوک بغض او حسد نه کوي، بنیتی نه کوي، الله پاک اغیلا د عرش معلی په سوري کې ځای ورکوي. یو ډېر لوی صحابي دی حضرت ابو دجانه رضی الله تعالی عنہ نوم دی، ډېر بهادر پهلوان صحابي دی. کله چې هغه وفات کېده ملګري ورسره ناستو، د دې مخ مبارک نه داسې نوراني شغلې وتې. هغه حیران شو ګر چاپېر چې کوم ملګري ناستو چې بھئی دا شغاګانې لکه هغې لیدې دا د څه دي؟ ورته دا مال الله پاک د دوو اعمالو توفیق را کړو، اما په هغې باندې پابندي کړې ده. یو دا چې انی لم اتکلم فی ما لا یعنیه، ما کوشش کړی دی چې ما بې فایدې خبرې، بې فایدې کارونه، بې مقصده خبرې دا نه مې ځان ساتلی دی. چې بې فایدې خبرو نه مې ځان ساتلی دی نو د هغې په برکت. او انی لم اصبح وفي قلبي غش لاحد من المسلمین، داسې چې ته زه سار نیم پاسېدلی چې ګنې زما په زړه کې دی چا سره بنیتی، بغض او حسدي. او حدیث شریف کې راځي حضرت انس رضی الله عنه ته محبوب یا بنیه ان تصبح ان قدرت ان تصبح، بچې که دا دی وسی چې سار او ماښام داسې شي په تا باندې چې لیس فی قلبک غش لاحد نو ففعل، چې بچې چا سره دی بنیتی نی سار او ماښام کې داسې کوه. ویا بنی ذلک من سنتی، بچې دا زما طریقه ده. او وی فرمایل چې من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنه. نو دا د خوږ پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مبارکه طریقه هم ده چې چا سره به زړه کې بنیتی نه ساتو. الله رب العزت ته ما او تاسو د هر قسم بیمارو نه وساتي، خاص کر الله دې موږ او تاسو د حسد بیماری نه وساتي.